بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی، دخپل کوروالا پبارکی خیرکم خیرکم لی اہلی و انا خیرکم لی اہلی، پتاسو کی بہترین سڑے اغدے چی دخپل کور دپارا بہترین وی، اوز پتاسو ٹولو کی بہترین یم دخپل کور دپارا۔ دا حدیث حدیث ترمیزی دے، دارنگے حدیث دے ترمیزی شریف کی رازی، محبوب علیہ الصلات والسلام فرمائی، استوسو بالنساء خیرم، تاسو د زنانو په باره کې د خپلو کوروالو په باره کې زمانه د حسن سلوک وصیت قبول کړئ۔ شریعت محمدی صلی الله علیه وسلم خاوندانو ته اختیار او پاور او قوت ورکړی دی، الرجال قوامون علی النساء، د طلاق واک او اختیار د خاوندانو په لاسونو کې دی، خو د دې دا معنا نه چې خاوند به په هر جایز او ناجایز خبره باندې خپلې کورواله ته طلاق ورکوي، بلکې شریعت محمدی دا وایي چې طلاق دا استراری حالت کې د نجات او د خلاصۍ یو سبب دی، چې کله د کورواله د خاوند او د ښځې په مابین کې کور نه ټیکیږي، وخت یې نه تیریږي، کور یې نه برابریږي، نو شریعت د خلاصۍ او د نجات دپاره دا یو سبب مقرر کړی دی، هغه خاوند چې په ناجائزه خبره باندې د هغه په کورواله کې څه نقصان نافرمانی نه وي، ناشیزه نه وي، څه ګناه نه وي، او یو سړی خپلې کورواله ته طلاق ورکوي، دا انسان شرعاً ګناهګار دی، کې اسلامي حکومت وي، د شریعت قانون دا دی چې اسلامي حکومت دې داسې انسان ته سزا ورکړي۔ مصنف عبدالرزاق کې روایت دی، عمر فاروق رضی الله عنه په خپل دور خلافت کې هغه سړی ته سزا ورکړې وه چې کوم سړی خپلې کورواله ته بې ګناه درې طلاقونه ورکړي۔ شریعت محمدی سردار دو جهان د خپلو بچو د خپل اهل او عیال په باره کې د حسن سلوک تعلیمات ورکړي دي، د ایمان او د اسلام تقاضا ده چې د خپلو بچو د خپلو کوروالو سره د حسن سلوک مظاهره وکړو۔ الله جل شانهو دې په دې خبرو باندې د عمل توفیق را نصیب کړي، آمین۔